ارشاد. څو شعرونه دي. غمونو ته به زه لکه د غره غوندې ولاړ وم، غمونو ته به زه لکه د غره غوندې ولاړ وم، خوښۍ چې به وې ټولې په لالي مې تېرولې. د مرګ رګه قسمت دې ښه دی نه مې پېژندلې، د مرګ رګه قسمت دې ښه دی نه مې پېژندلې، ته ومنه په ژۍ د مات بنګړي مې تېرولې. و افسوس که پښتانه په پیسو نه وای مین شوي، افسوس که پښتانه په پیسو نه وای مین شوي، افسوس که پښتانه په پیسو نه وای مین شوي، قسم دی چې اغیاره له ډیلي مې تېرولې. مهرباني د ستا د جدایۍ خبرې یار وې دومره سختې، لمبې وې د سره اور په خپل زړګي مې تېرولې. او د یار وزیره ما مې ثقافت او اسلام یو کړل، مخصوصې کلمې وې په ځونډي مې تېرولې. ډېر بهترین دی. د هر څه داسې یو څو مسلسل راسره شوي. بس مهرباني. یو بل غزل دی. دا چې مې اوښکې له بڼو ځینې مړې مړې راوځي، دا مې د زړه د ارمانونو جنازې راوځي. ستا د مړو سترګو د ښایست نه که خبر شي اشنا، له جنتونو نه به خلک درپسې راوځي. د 21مې پېړۍ خلکو یقینا حیران کړم، کیسه هغه کوي مګر د ده له خولې راوځي. چې پښتانه راویښومه د بلا ځواب ته، د مار له خېټې نه به څو څو ځایه پښې راوځي. خالقه نوره قیامت کړه انتظار څه ته کړې، لوڅې له غړې له خپل کور نه پښتنې راوځي. او هو دا منمه چې په زړه باندې ډېر سخت وې، مګر ما اورېدلي چې له کاڼو نه شیشې راوځي. او خدای ته په خپله هم ژړا ورشي د یار وزیره، چې د یتیم له وچې شونډو اسویلې راوځي. ډېر بهترین دی. د هر څه نور هم درنه. بس یو بل غزل دی. ځکه مې سترګو کې د یوه ساعت خوب ځای ورک شوی، څه موده کېږي چې له کلي نه لالای ورک شوی. مجبور یم ځم په ځناورو کې یې ګورم اوس، د انسانانو کاڼو زړونو کې خو خدای ورک شوی. او وړې بچی مور ته ویل د خپل بابا په اړه، په تصویرو یې څه کړم دای غواړمه دای ورک شوی. په خپله خوښه په دنیا کې هیڅ هم نه کېږي، څوک له مرګي ورک دي له چا نه بیا مرګی ورک شوی. په خپله خوښه په دنیا کې هیڅ هم نه کېږي، څوک له مرګي ورک دي له چا نه بیا مرګی ورک شوی. خولګۍ دې بند کړه تا به مړ کړي که سرکار خبر شو، خولګۍ دې بند کړه تا به مړ کړي که سرکار خبر شو، خولګۍ دې بند کړه تا به مړ کړي که سرکار خبر شو، دلته له هر کور خامخا یو نیم سړی ورک شوی. جهان مې ټول ورپسې لوټ کړ خو پیدا مې نه کړ، مره له تا ښایسته له ما نه یو غمی ورک شوی. او په دې کوڅه کې کرامت څه دی د یار وزیره، په دې کوڅه کې کرامت څه دی د یار وزیره، دلته کې خامخا له هر سړي زړګی ورک شوی. ډېر بهترین دی. ډېر بهترین دی. اخري غزل به اورو بیا به اجازه درکړو. بس دا یو اخرنی غزل دی. دا روحاني صاحب غوښتنه وکړله، جوړ خوله یې بند کړه په پیسو د ښار امیر غلی دی، ګنې په څه کیسه دا مندواګیر غلی دی. چې ورته ګوري نو سړی له هوش حواسو باسي، په مړاو سترګو کې د لا دومره تاثیر غلی دی. لکه ویشتلی مرغه غلی شي په شنو ونو کې، د زړه په کلي کې مې داسې ستا تصویر غلی دی. ډېر بهترین. په فلسطین او کشمیر ښه ده چې ژړېږي خلک، په فلسطین او کشمیر ښه ده چې ژړېږي خلک، خو د پښتون په مرګي ولې هر ضمیر غلی دی. په فلسطین او کشمیر ښه ده چې ژړېږي خلک، خو د پښتون په مرګي ولې هر ضمیر غلی دی. زړه سوای خو څه ظلم ته ظلم یې هم نه وایي څوک، زړه سوای خو څه ظلم ته ظلم یې هم نه وایي څوک، یو چا نیولی دی زما د زړه جاګیر غلی دی. زمونږ غږ کم شولو که دی کوڼ دی غوږونو باندې، زمونږ غږ کم شولو که دی کوڼ دی غوږونو باندې، مهدي ته ووایه ولې مو په ویر غلی دی. زمونږ غږ کم شولو که دی کوڼ دی غوږونو باندې، مهدي ته ووایه چې ولې مو په ویر غلی دی. ګنې چې را بغلو یو شور به یې محفل کې جوړ کړو،
خو چې دا نن په څه کیسه د یار وزیر غلی دی. ډېر بهترین دی.